عبيد وزير وجه لا تخان غوغونا كارنا كي دا سالما تنكوري سالما يا سالما چرتا دا سکار وکا کنه سالما چرتا سایه ډاکټره له لاشه چې دا غوګونه له چکی چې د غوګونه کې د څه چل ده زندگی را ولی طالب زندگی غوګونه چکی هغه ولا دا چې چکړی دي هغه ولا ګرم کړلی دونا قسمت چرتا ده هغه ولا ګرم کړلی وس قمریه غلشا قمریه یا قمریه لنجم را گرمه و لنجم را دو ساره و لنجم را ختم شو غصف و ماماگان شوی کنه عشق خانوی کم